گران ملګرو، دا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په طائف شریف کې مسجد دی. دا د مغی زمانی مسجد دی او دا دی غره نه په ده باندې کاڼي راویشتل مخکې د طائف ماشومانو. دا هغه غره دی او دا هغه کور دی کومې زنانه به چې ده باندې کچره راغورځوله. او دا مخامخ زه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د دې د تقریر واعظ او نصیحت کولو په دې مخامخ ذکر دا هغه ځای دی. دا مسجد دی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم. ملګرو، دا د هغې زمانې میراب دی، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د زمانې مسجد دی. دلته د دواړو جهانو سردار ګرځېدلی په دې مسجد کې. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، ولله. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهیم وعلى آل ابراهیم انك حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا حضرت محمد صلى الله عليه وسلم دي زماني مسجد دي. لا إله إلا الله.